د مینا ټی وی چینل درنو لیدونکو سلام، وخت مو بخیر. پام وکړئ د نن خبری ټولګه ته. سی این این رسنۍ وایي اشرف غنی له خلیلزاد څخه شدیده کرکه درلوده. سی این این د یو مخکښ په کور ناست امریکایي جنرال له قوله لیکلي دي چې د طالبانو او امریکا ترمنځ د دوهې قرارداد د امریکا په ډیپلوماتیک تاریخ کې تر ټولو شرمونکې پیښه وه. د دغه تلویزیون په راپور کې راغلی دی امریکا د طالبانو په غوښتنه د دوهې له مذاکراتو د افغانستان مخکني حکومت څنډې ته کړ، چې دغه هیواد کې روحیه خرابه او بنسټونه په ډېرې تیزۍ سره ونړېدل. د راپور په بله یوه برخه کې ویل شوي، که څه هم محمد اشرف غنی او زلمي خلیلزاد ډېر پخوانی شناخت درلود، خو په وروستیو کې ښاغلي غنی او خلیلزاد له یو بل شدیده کرکه پیدا کړې وه. سی این این لیکلي دي چې امریکا د دوهې مذاکراتو په جریان کې هر هغه څه چې طالبانو وغوښتل ورته یې ورکړل، او یوازې یې له دغې ډلې یوه ژمنه واخیسته چې د وتلو پر مهال به موږ ته څه نه وایي. خلیلزاد وایي امریکا بیا حمله نه کوي. د طالبانو مخالف سیاسون باید بیرته کابل ته لاړ شي. دوه کاله وروسته له دې چې طالبانو د افغانستان واک ترلاسه کړ، د افغانستان لپاره د امریکا پخواني استازي د طالبانو له مخالف مشرانو وغوښتل چې کابل ته ولاړ شي او له طالبانو سره خبرې وکړي. زلمي خلیلزاد له افغانستان انټرنیشنل سره په ځانګړې مرکه کې ویلي چې طالبانو په افغانستان کې نور لوبغاړي باید پر یوه جامع حکومت او اساسي قانون توافق وکړي. ښاغلي خلیلزاد طالبانو پر مخالفو مشرانو غږ وکړ چې کابل ته ولاړ شي او له طالبانو سره د اساسي قانون او د یوه ټول شموله حکومت جوړولو په اړه خبرې وکړي. زلمي خلیلزاد ویلي عبدالله عبدالله او حامد کرزی نه دي وژل شوي، خو هغه دا ومنله چې د دغو مشرانو لپاره به ښاغلي خلیلزاد د خپلو خبرو په یوه برخه کې وویل، که د طالبانو د مخالف مشرانو فکر کوي چې امریکا به بیا پر طالبانو برید وکړي او د هغوی د ساتنې لپاره به خپل ځواکونه واستوي، دا ناسمه ده او دا موده پای ته رسېدلې ده. پاکستان له افغان طالبانو غوښتي چې د پاکستان د جګړې په اړه د خپل مشر فرمان په زغرده اعلان کړي. د پاکستان د رسنیو د راپور له مخې دغه هیواد چارواکو د افغانستان له واکمنو طالبانو غوښتي چې په پاکستان کې د حملو د حراموالي په اړه د ملا هیبت الله اخوندزاده فتوا په ښکاره اعلان کړي. د پاکستان اکسپرس ټریبیون ورځپاڼې چې پوځ ته نږدې ده پرون راپور ورکړ چې رسمي سرچینو ورته وویل چې پاکستان د افغانستان طالبانو د مشر د عمومي فرمان د اعلانېدو غوښتنه کوي. داسې فرمان چې په هغه کې په جار ووایي چې د پاکستان داسې فرمان چې په هغه کې په جار ووایي چې د پاکستاني طالبانو یا ټي ټي پي فعالیتونه غیر اسلامي دي. تر دې مخکې د طالبانو د حکومت دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد ویلي وو چې افغانان دې له خپلې خاورې د باندې جګړې ته نه ځي، ځکه چې له افغانستانه د باندې د افغانانو ښکېلتیا جهاد نه بلکې جنګ حسابېږي، او دا د دوی د مشر فتوا ده. له بلې خوا اکسپرس ټریبیون ورځپاڼه ادعا کوي چې یوه میاشت پخوا کابل ته د آصف دورانی په مشرۍ د پاکستاني پلاوي د سفر په لړ کې له هغه سره ژمنه وشوه چې د افغان طالبانو مشر به یو فرمان صادر کړي چې په پاکستان کې حملې حرامي دي. ورځپاڼه ادعا کوي چې دا فرمان د طالبانو په منځ کې صادر شوی، خو پاکستان غواړي چې د طالبانو حکومت دې دا فرمان په زغرده اعلان کړي چې اغېز یې څرګند شي. د افغانستان د پاسپورت د ویش په بهیر کې له ستونزو سره سره د طالبانو کورنیو چارو وزارت دغه بهیر کې د یوه نوي پرمختګ خبره کړې ده. دغه وزارت ویلي له دې وروسته د پاسپورت د اخیستو لپاره د تذکرې تایید د پاسپورت په ریاست کې دننه کیږي. پخوا د تذکرې تایید د احصایي او معلوماتو ملي اداره کې کېده چې څو ورځې وخت یې نیوه او ګڼو خلکو یې په اړه شکایتونه درلودل. کورنیو چارو وزارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې د پنجشنبې په ورځ د احصایي او معلوماتو ملي ادارې سره د یوې هوکړې له مخې د دغه ادارې او پاسپورت ریاست معلوماتي سیستمونه سره ونښلول شول. دا پرمختګ داسې مهال کیږي چې د طالبانو له بیا واکمنۍ وروسته د پاسپورت ویش ډېر ستونزمن او پیچلی شوی او په میاشتو میاشتو خلکو ته نه رسېږي. د بشري حقونو د سار سازمان وایي طالب مشران په افغانستان کې د بشري ناورین د زیاتوالي او بشري حقونو د نقض مسؤل دي. د طالبانو حکومت د دوه کلنې واکمنۍ په درشل کې د بشري حقونو د سار سازمان وایي د طالبانو مشرتابه باید پوه شي چې په افغانستان کې د بشري ناورین د زیاتوالي او د بشري حقونو د نقضولو مسؤل دي. دا په داسې حال کې ده چې د طالبانو حکومت د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی په دې وروستیو کې ویلي چې اوس مهال په افغانستان کې هیڅوک نشي کولای بشري حقونه تر پښو لاندې کړي، او په دغه هیواد کې تر بل هر وخت بشري حقونو ته درناوی کیږي. د بشري حقونو د سار سازمان د افغانستان څانګې څېړونکي فرشتي عباسي د پنجشنبې په ورځ ازادي راډیو ته وویل، په داسې حال کې چې د افغانستان خلک په تیرو دوو کلونو کې له تر ټولو ناوړه بشري ناورین سره مخ دي، د طالبانو حکومت لومړیتوب دا دی چې په افغانستان کې هره ورځ د ښځو پر حقوقو لا زیات محدودیتونه ولګول شي. د نوموړي په وینا نړیواله ټولنه باید په افغانستان کې د بشري حقونو د ټولو سرغړونو لپاره پر طالبانو فشار راوړي.
برېښنا نشته خو بیلونه څو چنده راځي. زاویه نیوز ته له کندهار، ننګرهار، کابل او یو شمېر نورو ولایتونو لوستونکو شکایتونه راستولي چې په څلېرویشت ساعتونو کې ایله 15 تر 8 ساعتونو برېښنا لري خو بیلونه یې څو چنده راغلي دي. د کندهار اوسېدونکي وایي د عینومېنې په کورونو کې 10,000 ته تر 10,000 افغانیو پورې پرې بیلونه راغلي دي. دغه راز په ننګرهار او کابل کې بیا د بیلونو کچه له 3,000 تر 8,000 ښودل کېږي. پخوا موږ په کورونو کې 1,000 افغانیو تر 2,500 افغانیو موږ مصرف درلود، خو اوس څو چنده دي. په داسې حال کې چې په ټوله شپه ورځ کې هم ایله 100 ساعته برق لرو. برېښنا ریاست دې وضاحت وکړي. سره سمندر ته د امریکایي ځواکونو د ورتلو ته غبرګون. د روسیې او چین ځواکونو په آرام سمندر کې مانور پیل کړي. د روسیې دفاع وزارت د پنجشنبې په ورځ د دوی او چین سمندري ځواکونو په آرام سمندر کې ګډې پوځي مانورې کړي دي. اسوسییټډ پریس خبری اژانس د دغه وزارت په حواله ویلي چې په دغو تمریناتو کې جنګي بیړیو، الوتکو او هلیکاپټرو ګډون درلود. د مانورو پر مهال د دواړو هیوادونو سمندري ځواکونو د دښمن یو سمبولیکه حمله هم شنډه کړه. د روسیې دفاع وزارت ویلي دغه مانورو هدف د روسیې او چین ترمنځ د سمندري همکاریو پیاوړتیا او په آسیا سیمه کې د سولې او ثبات ټینګول دي. معلومه ده چې د روسیې او چین څه شمېر پوځي بیړیو، الوتکو او پرسونل په دغه تمریناتو کې برخه اخیستې ده. خو دا مانورې داسې مهال ترسره کیږي چې امریکا څو ورځې وړاندې سره سمندر ته 3,000 ځواکونه واستول. د امریکا سمندري ځواکونو د تېرې دوشنبې په ورځ اعلان وکړ چې له 3,000 زیات سرتیري د سویس کانال له لارې سره سمندرګي ته ورسېدل. ترکی پانګوال وایي د نفت و گاز او کیمیاوي کود په برخه کې پانګونه کوو. د قانون او پټرولیم وزارت وایي چې د دې وزارت سرپرست له یو شمېر ترکی پانګوالو سره لیدلي او هغوی په افغانستان کې د نفت و ګازو زیرمو او د بلخ ولایت د برېښنا کارخونې او کیمیاوي کود په برخو کې د پانګونې غوښتنه کړې ده. د قانون او پټرولیم وزارت په یوه ټویټ کې زیاته کړې چې د یاد وزارت سرپرست وزیر د کان کیندنې د طرزالعمل او قوانینو مطابق له ترکی پانګوالو سره د همکارۍ ژمنه کړې ده. د پاکستان ولسمشر د دغه هیواد د پارلمان د ډنګولو فرمان ورکړ. د پاکستان ولسمشر عارف الوی د چهارشنبې په ورځ د دغه هیواد د پارلمان د ډنګولو فرمان ورکړ. دا کار په پاکستان کې د یوه سرپرست حکومت جوړېدو ته لاره هواروي چې د انتخاباتو له لارې د بل حکومت تر جوړېدو پورې چاره مخته یوسي. د پاکستان ولسمشر دفتر په یوه اعلامیه کې ویلي چې هغه د برحاله صدراعظم شهباز شریف په مشرۍ د دغه هیواد پارلمان ړنګ کړ. د پاکستان د قانون په اساس د پارلمان له ړنګېدو درې ورځې وروسته باید نوی سرپرست صدراعظم وټاکل شي او انتخابات په نوي ورځو کې دننه وشي. قدرمنو کتونکو، دا وه د نن ورځې تر دې مهاله تازه مهم دقیق او وروستي خبرونه. تر بیا او نور خبرونه راپورونه چې ستاسو درنه حضور ته در حاضرېږم. پلی الله مو سپارم. د الله په